السلام علیکم گرانو کتونکو مروت ٹیلی ویژن پروگرام سرا ز احسان مروت تاسو په خدمت چه حاضر یم په دې وخت باندې موږ پوسټ گریجویٹ کالج لکی مروت چه په آفس چه موجود یو ریسنٹلی په 26 تاریخ باندې گورنمنٹ پوسټ گریجویٹ جہان زیب کالج سید شریف سوات چه ایچ ڈی لی طرف نا سیشن 2018-19 پارا بیسٹ ٹیچر ایوارڈ منعقد سلے وہ او مجھ مروتو دے پارا یو اعزاز دا چے پدے چے دے مجا لکی کالج نا لیکچرر ان فزیکل ایجوکیشن جناب محمد انور صاحب بیسٹ ٹیچر ایوارڈ گٹل ہے دا پدے پروگرام چے 18 میل اور 18 فیمیل ٹیچرز تا لیکچررز اور پروفیسرز تا دے بیسٹ ٹیچرز ایوارڈ ملاو سلی دی پورا کے پی کے نا اور ہر جی ایم سی نا یو میل اور یو فیمل کینڈیڈیٹ وہ پدے چے پدے سلسلے چبا مجا انور صاحب سرا سوال جواب کہو سر واڑو نا اول خو مجا مروت ٹیلی ویژن طرف نا تاسو تا پدغ بگ اچیومنٹ باندے مبارکباد پیش کہو تاسو چ سپیشل دا سے ورک کڑا دا چ تاسو دغ ایوارڈ حقدار وہ گرجے دلو بسم اللہ الرحمن الرحیم زلی مرو ٹی وی ڈیرا زیات شکریہ ادا کوم چې دا ما کوم ما دې پر یو خوشی مقام دا دا ما سره دور شیر کئ ز دا دې الله پاک په ما باندې یو خصوصی مهربانی وا چې زه دې بیسټ ټیچر دې پارا سلیکټ کړم دا زموږ د هایر ایجوکیشن ډیپارټمنټ دا پروګرام شروع کړا دا ټیچرز انکریج کولو دې پارا دې هر جی ایم سی لیول باندې یو میل ټیچرز منتخب کیږي یو فیمیل ټیچرز منتخب کیږي او دې ځل الله پاک په ما باندې خصوصی مهرباني وا چې دې ځل دا اعزاز دې پاره مطلب چې دا اعزاز ما وګاټو او زه سلیکټ شوم دې اعزاز دې پاره دیپ دې پاره دې های ایجوکیشن ډیپارټمنټ لطرف نه یو کرایټیریا وی چې هغه کرایټیریا چې مختلف شایان گورنمنٹ لطرف نه وی موږ های ایجوکیشن ډیپارټمنټ لطرف نه نو هغه سکورینګ کیږي نو پیغه کې چې هغه چې مطلب دا چې کلاسز دی کلاسز ریزلټ وی چې مطلب دا نور اسائنمنٹ چې کوم کالج لطرف نه وی کلاس ورک وی اسکیم آف اسٹڈیز وی نہ دا ٹول اسکورنگ کی ری نو آج کو چاہ اسکور زیادہ رہ سی نو مطلب چھ ایز اے بیسٹ ٹیچر دے پارا سلیکٹ کی ری او بیا ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ تے دا نام جی نو ہائر ایجوکیشن بیا دا دے پارا دا ٹول دے پارا پروگرام یو ارینج کئی او پیغ دے دا ایوارڈ چھ دا بیسٹ ٹیچر ایوارڈ ورک کی ری نو دے زل دا ایوارڈ چھ دا دا ویرتی پا گورنمنٹ پوسٹ گریجویٹ جہان زیب کالج شہجو شریف چھ سلاو 26 سپٹمبر تا سلاو او پوری پورا صوبے نا بیسٹ ٹیچرز راغلی ہو سرا دے پرنسپل راغلی ہو او ڈیر یو شاندار پروگرام بیسٹ ٹیچرز دے پار سلاو پورا صوبہ لیول بان صوبائی لیول بان دے رضا پروگرام ال تسلاو زخپل فیلو ٹیچرز تا دا پیغام ورکم جی چونکہ دا مجا دا پیشا چا دا ایجوکیشن چا دا دا ڈیر مقدس تا پیشا دا نو دے دے پارا مشتولو تا پکار دی چا مجھ دے خپل پیشے سرا انصاف ہو خپل ٹیچنگز معیار صحیح کو مجھ خپل کلاسز صحیح کو چھ مجھ خپل رزق مو مطلب دے سر مجھ نہ صرف خپل رزق مطلب چھ صحیح وی مطلب مجھ پر رزق خپل غا ادا کو دا کو مجھ معاشرے چھ مجھ تا اسی شما کام دا ٹیچرز دے ڈیر شما کام دا ما خپل ٹیچرز برادری تا دا پیغام دا چھ دو خپل ٹیچنگ سے کوالٹی اسی ام ڈیر صحیح روان دی مجھے ٹیچرز ڈیر محنت کی کچھ نور کوشش بھی کی او دے معاشرے تا یو ش طالب علمان اور کی چھ پیغے پر صورت چھ ڈاکٹر ضروری ش انجینئر ضروری نور پر فیلڈ چھ ہر فیلڈ چھ آرمی دا یا کوم نور کاغدی چھ ہر فیلڈ تک آسان روزی او مجھا نام روشن سی او دا مجھ دے دے پارا مجھ تا زیاد محنت پکار دا مجھ ٹیچر برادری تا او دیر کوشش پکار دا چھ مجھ خپل ٹیچنگ میتھڈز او دا غز صحیح کو چھ معاشرے تا مجھ زیاد نہ زیادہ فائدہ مجھ ورسی جی اسٹوڈنٹ تما دا پیغام دا چھ دو دے محنت کئی دو دے خپل سبق تا توجہ ور کی دا نور اغز چھ دیگان تا دے زیادہ توجہ نور کئی دن سبا حالات دیر خراب تی دہشت گردی وغیرہ دا دی خود دے صرف اور صرف خپل سبق تا تعلیم تا زور ورکی تعلیم باندې توجہ ورکی چې دو یو دے نہ صرف دے مور اپلار دے پارا بلکہ معاشرے دے پارا یو ش شہری چ دی آ معاشرے تا دو ش شہری پر صورت باندې دو مطلب چې معاشرے چ یو اہم کردار ادا کی دو او سٹوڈنٹ تما دا بل پیغام دا چې دو دے خپل محنت کئی چې چونکہ دو دے قوم مستقبل معماران دی چې دو محنت کی دو خپل فیلڈ تلاڑ سی خپل فیلڈ سے نام پیدا کی نہ صرف خپل نام پیدا کی دے بلکہ دے مروت قوم بلکہ دے ٹول قوم ملک سے دا نام دو روشن کی نو دو تما دا پیغام دا چھ دو دے زیاد محنت کی خپل سٹڈی باندھے دے توجہ ور کی خپل ٹیچرز دے قدر کی خپل ٹیچرز خیال دے ساتھی
نو دی سارا با دی دو نام روشن سی او دی ټول ملک نام روشن سی زی دی مرو ٹی وی ډیر زیاته شکریہ ادا کوم چې دو دا پروگرام خوشی موقع ما سره شیر کړه او زه دا غوښنه ما دا خوښ ته چې مرو ټی وی ډیر زیاته ترقی وکي او دا موږ څنګه دې موږ مرو ته خپل یو نمائندګی کوي دې غلوجنه نو ما دا دعا ده ما دعا ده چې خدای دې دو ډیر زیات کامیاب کړي.